زړه چې مې سغواړي هغه نه کیږي زړه چې مې سغواړي هغه نه کیږي زه په دې حیران یم چې بس کیږي تا چې راته ویل دلته مه راځه سوکم جانانا زما زړه کیږي یاره دومره ګران دی په ماستا کلی یاره دومره ګران دی په ماستا کلی خدای ګو که واپس مې ترېنه زړه کیږي ستا دې قسم وي راته ووایه یاره د مین علاج به څه کیږي اوس مې ستا سوچم کې ستا تپوس وکړو نو ډېرو راته وویل چې ستا څه کیږي خبرې ما جواب کې ورته څه ویل خبرې ما جواب کې ورته څه ویل ستاسو به زه خپل وي زما زړه کیږي مننه